إياك نعبد وإياك نستعين. माशाल्लाह नन खो बसवादे के रिश्तेदार दफा तो चारने के लिए तख्परो ध्यानो कदरमंदो खैरतमंदो बहादुरो सभी सवाद वाले इंतहाई मशहूर ममनून जो बकमा तरीका वाले नन زمان استقبال وکړو زه د تاسو د زړه نه شکریه ادا کوم ډېره مننه مهرباني خاموشي زمونږ دا سټریټ موومنټ عمران خان صاحب په وینا باندې په ټول پاکستان کې شروع ہے خو چې نن په ثوابه کې د توبې خلک په ثوابه کې د توبې خلک माशाल्लाह मन पगटा की वर्ता सवाबे वाली करा माशाल्लाह तासो पता है कि वो पकड़े सही नहीं जोड़ा करे जरा په کومه طریقه باندې په ټوله ثوابه کې د عمران خان په وینا باندې ماشاءالله تاسو ټول راوتئ زه سلام پیش کوم د ستاسو جذبې له جنون نه او ماشاءالله زه ګورم چې زموږ ماشاءالله ډېر ځوانان او د ځوانانو نه بعد چې دا طاقتور خلک د ټولو نه زیات ګڼلي جنزي چې ورته نوی نوی شناختي کارت جوړېږي د دې تعداد ماشاءالله ډېر زیات دی ګوره د ستاسو د ډېرې چې کوم دي د ووټ چې کوم حق دی هغه د 18 نه 25 ته بوځي بلکل یې وګوره تخت تبعی نپریدو تخت البنا تو میدان باندې به مقابله کوو انشاءالله ملګرو چې څنګه تاسو ټول ته پته ده بلا مې نوم وکړه چې ملګرو څنګه تاسو په پته ده چې زموږ د لیډر زموږ د قائد جناب عمران خان صاحب صحت حوالې سره زموږ ټولو تشویش دی د عمران خان صاحب د سترګې اپریشن شوی دی نه د ډاکټر سره مشوره شوې ده چې هغه کوم ذاتي ډاکټران دي نه د خویندو سره مشوره شوې ده نه د وکلا سره مشوره شوې ده د شپې په تیاره کې د اډیالوجي نه راوستی دی په پینز هسپتال کې اپریشن کړی دی ما 2 ورځې او یو شپه په اسلام آباد کې پنډه کې اډیالوجي مخې ته تېره کړه خو زه د خپل لیډر سره ملاونه کړم دا زما دولسم ځل و چې زه لاړم ډېر ملګري وایي چې دا کوم خلک دلته راټول شوي دي دا ټول اډیالوجي د فیضا
ما تفتر جتا سو تیاری ہے خو منگا دا ملاقات دا پارا دیالو دا نسو دسا دا پارا بسو دسا دا پارا بسو درہائے دا پارا انشاءاللہ تعالی درہائے دا پارا با کال رازی انشاءاللہ تعالی دیر ضرب رازی زکا چکمی آئینی و قانونی لاری دی کاغا عدالت تے کاغا آئین دے کاغا قانون دے تو ہر پر استعمال کرا نہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ زمان اولی نہ چیف جسٹس سپریم کورٹ زمان اولی نہ چنوری کمی جمہوری دائمی آغا زمان اولی خدا آئین و دا قانون من اجازت رکھائی چنون کو پورا من احتجاج کرو آغا احتجاج پر تیاری آئے تیاری ہے زم تیاری ہے انشاءاللہ تعالی دیزل غلط گنجائش نشتا دا خلق لگیا دی پہلا ہوئے در تزور کلا رانا دہشت گرد جوڑ کی کلا رانا اسمگلر جوڑ کی کلا راتوائی چھے آپریشن نشر رئی سالا ہو رہے کلا پلا بدماشی کئی بدی مقصد مطلب دا دے چھے دا غیرتمند پختنو زنو زمانہ طور کی نو پختنو نن آواز ور کئی چھے زمان سرائیو کنے میرے گئے خبنا مستقی گئے خبنا میرے گئے خبنا داورتا قطرہ چنو رو گئی نہ رشتو کی گئی نہ چکم دے پختون کلب پزور باندے دباو شوئے دے زکا ورسلا یراشنا خواہا تاسو صبر کنا اس کا ورسلی چوشا صبر تغیسلا یراشنا دا پختنونا بلکہ دا طول پاکستان عوامنا اگر اریگی اس مختلف حربی استعمالی تاسو با اشتیال کرونی تاسو پزڑکی با تخبر لیڈرشپ خلاف زمان خلاف اگر بلزا چاہی اگر با کنا چاہی درتا وسوسے براولی تاسو با چکم دے انتظار کوائی دا کما جذبہ کم جنون کم جوش دے دا برقرار ساتائی انشاءاللہ وقت پر ازی سبب ارتمخ کرم سبب انتقام انشاءاللہ تعالی دا عمران خان باتنا پزور رو بازی انشاءاللہ تغییر کردا دا دی پیشتیال کے نرازائی دی پر لڑکوں کے بند نرازائی دا دی پر لنچانوں کے بند نرازائی چکل موکر ازی سبب ارتمخ انشاءاللہ ہر چوک انشاءاللہ دیزاللہ بصرف پوچھوک نا تو دول پاکستان نا تو پوچھوک جوڑا انشاءاللہ برگرو اس 8 فروری باندے 8 فروری باندے جنگی کرے شو 8 فروری باندے ٹول پاکستان کی یو ٹیسٹر لگے دلے دے ٹول پاکستان با یو ظلمون گورو کہ آیا پرشتیا باندے چکم دا خلق بنا کئی پکم گنش پر تعداد کی تاثر روزائی ٹول پاکستان روزی کہ آیا پا 8 فروری 2024 باندے دا ووٹ عمران خان تا تلے اور کلو تلے عمران خان پہلے دنیا گواہی کئی کہ پا 8 فروری باندے دا پاکستانیانو پا ممبیٹ باندے دا کاچے دل شنوا روان دے 8 فروری دا تحریک تحفظ عین پاکستان دا طرفنا کال رغلے دے کہ پا 8 فروری باندے با ہر سبند دا دکانونم بند ٹرکونم بند رکشیم بندے ٹیکسیانم بند ہر سبند انشاءاللہ تعالی پا 8 فروری باندے یو برز دپارا پتی کی اس دستاسو
ख्वारी दिले थी सिर्फ तचा दुकान दे दुकान बंद कई चिदचा टैक्सी दा टैक्सी कोर को दवाई चिदचा ट्रक दे ट्रक कोर को दवाई बंद मतलब बंद मतलब बंद मतलब समुद्र से लेकर कुछ दुनिया बढ़ता है तेरी आग फरमाने बाने बा इंशाल्लाह ताला पूरे पाकिस्तान पीता जोर वर्क इंशाल्लाह ताला तैयार होता माता पता रशिदा शिजुना दास्ता फोन दरकारी माता फोन राkai मेन टारगेट दास तब पतरा माता पतरा तो मेन टारगेट ले लगी इंतजार होता इंतजार बकाऊ इंशाल्लाह ताला गलती बने कहूं गलती गुंजाइश निष्ठा योजन काल गई और खाप जोर और खप चार गई इंशाल्लाह लगे तो इंतजार करो दानू में लोग रखश हो बहुत के मेरा इंसान उसकी ये सब क्या है तुम नाम क्यों नहीं लेते नाम है नाम याद रखना टोपई दखल को जरा शुक्रिया अदा को माशाल्लाह दागा जोश दगा जज्बा दगा जुनून बरकरार साथे इंशाल्लाह ताला मुलाकात पकीगी का पसवाबे के और टिकता कसवाबे की नहीं नो बाहर में इंशाल्लाह ताला मुलाकात की इंशाल्लाह शुक्रिया देरा माना मेहरबानी